Assalamualaikum dear friends بدی ویډیو کې نن زستا سره یو امپورټنت ټاپک ډیسکس کوم چې په هغه باندې تاسو به داغي اډ ډیر زیات ګورئ خو تاسو ته د پته نه چې یاره د دې نه لون څنګه اخیستل کیږي بدی کې انټرست څونه دی او د دې که تاسو لون واپس نه کوئ نو بدی کې به تاسو ته څه نقصاني دوستانو تاسو به یو اپلیکیشن د بروقت اپلیکیشن دغه لینک په ډسکرپشن باکس کې ورکم تاسو به دغه اډ نن سبا ډیر زیات ګورئ نو په دې کې به موږ دا ډسکس کوو چې یاره بروقت اپلیکیشن تاسو ته لون څونه درکوي بروقت اپلیکیشن په کم بیس سره تاسو ته لون درکوي بروقت اپلیکیشن چې کوم دی دا که تاسو د دې پیمنټ واپس نه کوئ د دې لون واپس نه کوئ د ستاسو خلاف څه کاروایي کولی شي او بروقت اپلیکیشن آیا رجسټر دی د پاکستان حکومت نه که نه او په دې کې سود څومره دی نو دوستانو دا ټول به ډسکس کوو په دې ویډیو کې ویډیو بالکل مه سکپ کوئ پرس که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل روډ سپورټ کړئ دوستانو دا یو اپلیکیشن د دې لینک به زه ډسکرپشن باکس کې ورکم په دې بروقت په موږ کلیک وکړو چې کله دا موږ اوپن کو نو دا به لږ براوزینګ وکړي چې براوزینګ وکړي نو دوستانو دلته زه تاسو ته هر یو څیز ښیم اولنی کار ستاسو څه شی دی دوستانو تاسو به سبمټ انفارمیشن خپل انفارمیشن به دلته تاسو پوټ کړئ بیا به د هغې نه فات به تاسو خپل ګیټ ویریفاید کوئ خپل چې کوم ستاسو اکاونټ دی دا به تاسو ویریفاید کوئ د هغې نه بعد بیا تاسو پیسې اخیستلی شئ لون ښه بیا دلته دوستانو تاسو ډیوریشن سلیکټ کولی شئ فار ایگزامپل تاسو وایئ چې یار زه د 10 ورځو دپاره لون اخلم نو هغه 10 ورځې تاسو دلته سلیکټ کولی شئ تاسو دلته کتلی شئ زما چې کوم اکاونټ جوړ کړی دی مطلب ما چې کوم خپل انفارمیشن ورکړلی د هغه انفارمیشن په بیس باندې دوی ته بیا لون درکوي نو زما چې کوم انفارمیشن دی په زما د انفارمیشن په بیس باندې دا ماته د 1500 روپو نه والا تر د 20000 روپو پورې ورکوي او که اډ تاسو وګورئ نو تاسو ته په اډ کې وایي چې یاره تاسو به 25000 روپۍ مطلب لون درکولی شو خو دوستانو زه صرف تاسو د دې باندې طریقه کار پوه کوم نور زه تاسو ته دا اپلیکیشن بالکل نه ریکمنډ کوم ځکه چې په دې کې سود دی او سود چې څوک کوي نو هغه د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره جنګ کول دی نو الله دې موږ د الله د جنګ نه وساتي ځکه چې موږ ډېر کمزوري یو تاسو دلته دا اماونټ سلیکټ کولی شئ ښه دلته چې تاسو کلیک کوئ د مای اکاونټ باندې نو په مای اکاونټ کې ستاسو نه بیا انفارمیشن غواړي یو د پرسنل انفارمیشن په پرسنل انفارمیشن کې به تاسو څه کوئ په دې چې تاسو کله کلیک وکئ نو ستاسو نه به دلته خپل انفارمیشن غواړي بیا به کنټیکټ کې بیا به CNIC په انفارمیشن چې تاسو کلیک کوئ نو دلته به بیا خپل نیم ډیټ اف برث ایجوکیشن میرډ انمیرډ سیلف امپلایډ اینډ ادر په دې کې تاسو بیا دلته د خپل سیټ کولی شئ ښه کنټیکټس ته راشئ نو په کنټیکټس کې بیا تاسو خپل نمبر ورکولی شئ د خپل نمبر نه علاوه بیا تاسو به یو د والد صاحب یا د فرینډ نمبر ورکوئ ما پکې یو د خپل والد صاحب یو د فرینډ زه په دې باندې بالکل کار نه کوم نه زه لون اخلم صرف تاسو سمجاوه هم ځکه چې سود دی پکې که څوک ستاسو ملګري وي نو هغوی سم شیر کړئ دا ویډیو پلیز ښه د دې نه بعد چې زه بیک شم دوستانو نو دلته بیا موږ ته راځي کسټمر سروس په کسټمر سروس کې بیا د دیو ته کال کولی شئ د ایمیل فیډبیک ورته ورکولی شئ بیا چې کوم دی اډر انفارمیشن دی نو په دې کې بیا چې تا کوم لون لپاره کوم اډر کړی نو هغه تاسو د اډر هیسټري دا هغه تاسو دلته معلومولی شئ بیا د دې د بعد چې کوم دی نو دا په دې فالو کولی هم شئ په ډفرنټ سوشل میډیا باندې تاسو دلته کتلی شئ چې دوی سره فیسبوک دی انسټاګرام دی یوټیوب دی لینکډین دی او سنیک ویډیو دی په دې باندې تاسو دا فالو کولی هم شئ ښه دوستانو نو په دې کې د ټول نه امپورټنټ چې کوم دی نو دوی ستاسو خلاف کاروایي څه کولی شي که فرض که تاسو د دوی نه 1000 روپۍ لون والی یا د دوی نه 25000 روپۍ لون والی او تاسو بیا هغه لون واپس کوئ نه نو دوی ستاسو خلاف څه کاروایي کولی شي فرسټ اف آل خو د دوی لون چې دی دا تقریبا 0.6 دی نو په 1000 روپو کې تقریبا 160 روپۍ د دیو سود راځي نو په 1000 روپۍ کې دا شوې 1160 روپۍ تاسو په 1000 روپۍ کې سود ورکولی شئ الله دې تاسو وساتي بالکل راته نه ریکمنډ کوم او بیا د دې نه بعد چې کوم دی نو دیو چې فرض که تاسو دغه لون اخیستی او تاسو بیرته واپس کوئ نه نو دیو چې کوم تاسو دوه کنټیکټ نمبر ورکړلی یا ستاسو والد صاحب دی یا ستاسو فرینډز دی اول د هغوی سره کنټیکټ وکړئ د هغې نه بعد بیا د متعلقه تاڼۍ سره چې کوم پولیس سټیشن دی د هغو سره کنټیکټ وکړي او هغه تانه کې بیا ووایي چې یار فلانی سړی دی مطلب د ایډرس دی په هغه ایډرس باندې بیا دوی ستانه خپل لون حاصلولی شي مطلب دوی چې تا ته لون درکوي نو د دې لپاره ډېر سیکیورټي سیسټم دی ځکه چې د پاکستان نه رجسټر دی دا نو چې رجسټر دی نو هر یو تانه هر یو پولیس سټیشن ستاسو خلاف بیا کاروایي کولی شي پروفایل کې چې تاسو په خپل نمبر لګوئ په هغې باندې تاسو خپل پروفایل
سیټ کولی شئ. که په لون باندې تاسو کلیک کوئ نو دلته لون کې تاسو ته دغه اپشن دی سیم اپشن د تاسو ته راځي. نو دوستانو آخر کې راته یو ځل بیا وایم چې دې اپ کې نه بالکل لون وانلی به دې کې سود دی. د سود چې کوم ځای کې هغې نه ځان وساتئ. دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته دا ویډیو؟ که تاسو ته پرس که ښه لګېدلې پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ. مخکې د آنلاین ارننګ او د نور انفارمیشن چې کوم انفارمیټیو ویډیو دی د هغې لپاره. تھینک یو سو مچ فار واچنګ. الله حافظ.